اسگزیان جان به عزت کو کاکران انوار الله جان چگزای او داس مش کوم دی مطلب بازیان وای پر موجه مکو کاکران وای پر موجه مکو اسگزیان پر سیندیان زما کار سدی ماشام چرا پرته سوم عملګری ویل ته په واره پر ځان رایله که اوبه وار په وار ګرمږ هغسې ما رایله که د وار په وار سړېدې ګپه ګسه د درواغو شی دی یو زه یم بېرته رښتیا کې سپینم چیشتې ستی د ملګري کپاو سړی دی زه چې رالم ویلې تاوس خان تا وزه که ساشته ساش خوشاله سلای دی نه نه زه پښتنو ته احترام لرم همې نصرانو ته هم کاکران خلق زما پروګرامو ته نظر کوي اسگزي مه په نصرانو وایي نصران مه په کاکرانو وایي ملایان مه بیا په مسلمانانو وایي والله یا ما نه غپ د شای دی غپ له مور هم نه راګر کپر برابر اس غپ کس د پیزه ته شای نه دی په جان کې وزیر اعظم څه دی مطلب کمیډین راوغل بیا یا کمیډین ته یې مطلب پر موږ غپ یو کس موږ اسلام دلته یې ا د نوابان کری ورځ میلموم ولته په دا نواب یو په د سرداری په دا شان کې سوای مال په خوا به یو سړی نواب وي مطلب عزت هم په رسېدی رسېږي زه سوکا خبرې هم ښایستې کړم نو مال اوس دونه ډېر سوسته یي عزت خو څه کوي بې عزتي نه په ده رسېږي عادل د ملا زوی پیدا سوی وي چرسې ورالی ول مولي صاحب مبارک ته څه ول خو ما فکر نه کوي ستا به هم دا کارونه کوي څه سوې بل هغه زموږ یار هلته ناصر سړی دغه راغلی یا یای نه دی ابل ابل نوم یې چشمی اعظم او اعظم خو هلته سهار سې موږ ور ورسېدو سهار سې موږ ور ورسېدو ده ورته ویلی ولته ورسه غسل وکړه نو زوبه دا ول ما کړی دی ما ستاسې ورته وکتل ما لا تا کړی یم ډیر خندرو یې سړی وي لړایم ناستې شا ما ته لړای یې اده ویلې ول لړای په مامتا کې کار کوي مامتا څه شته دغه باغچا ذمه داري نو ښځې بیا چای مای پسې ورولې دي هلته یو چورندک په درخته کې کښېنستلی دی هغه نه دی هغه کچ هلته کښېنه پالتو شان ګرد و ماته سمه وایي د خدای عزتمن کې زه دغه رنګه بې عزته خوشاله بس نو د لاس نه دی ورته درېدلی د ښځې تر مخ هم خیال کوي ډبره یې ورغورځولې ده په ډبره کې نور کار دي چپ سوی بس نو خو نور پسې خړ سوی دی یا بس په مرغۍ پسې هلته تللی دی هلته پسې تللی دی مازګر سوی دی ښځه یې کور ته تللی دی چې څه سوی دا بس په مرغۍ پسې ډبرې ټولې کې نو ښځې ورته ویلې ول څه سوې د غم مرغۍ کې ول خو له څاره پله پسې وس دا ویلې ول مرغۍ مه تر غره واړوله ول بیا طلاق دی که په بل لوڼي ټر درې لاک Thank you.
بس را یا دسو منا نصر بیا زارا مل مکړی وای نو زارا ډیر ډوډۍ خولل د دنیا تم پر بچو وای دی بل ورسې دا شورته کتل د زارا سترګې کښنه یې سوي دی بینه دا مال بل که خوب درځي جای به در واچو مانا پر هر چای کو یارا زبیا سلیمان خیل هم سلیمان خیل طالبان ولی وی دی سکور تاوار لی شی زور تول صدر سی وی دی ای سر ده بوک دی سترگا ده شنا ده پاس ده بینی دو طالبان ولی ول پر چیش ولی ول دویل ده مابشین چور کاته دی مال شل ول دوی زک ولی ما غل مغزای ده مات سختا با ده لو سغور تول دوز موجه پر شل اتار را بجا ما سره دغه کیسه چې ګس زه پر کومو غپې نه وکم ما سره ډیر مجلس تا ولا اوس به مجلس جوړ شي ولا که ختم شي زه پر د خپل ژوند غپې کوای اله ما زه دوی ستایم مطلب زایم چې دا څه مطلب وخت براسي بیا به د بازیانو ټلیفونانی سي یو غپ پراوک دونه پیسې درلږو بیا به د نصران د غټ ایډورټایزمنت ورته وای په انګریزي کې ایله موږ نه په پوهېږو خلک ګورنګه ځامه شوره کوي که نه موږ اوس هم زموږ مطلب څه تی خولي راوتلي خلک د هغه وطن خلک په سرمایه ځامه شوره کوي سي مطلب سرمایداره سي بیا لکه پردې سي بدي پار سي وینې مطلب توپکان سي ګاټونه سي کیسې سي پرون زه را روان وم یو چا بل شو که ته خو اوس مشهوره سړی باید یو دوه نویز والا درسره وینې ما زه اوس په اسلام آباد له روان یم پښتنو له ځم پښتانه سي ارځئ پروګرامونه اوس به نو په بېغیرتیا خو شپه نه تېرېږي ای ما دارنګه شپې تېرې کړې دي ډریپ را چړاوې ګپه روانه ته یې خندوم اوس زه ګپ وکړم که ځان وینې اوس سم سم ټیک ته خوند کوي اوس یې خوند وکړ یا ته څنګه یې اوس دې ګټلې د دې رنګ د دې د پول وژي یا یا ما ګوره د انیمای خلک خو ګس مړېدنګ یې نه یې مړېدنګ خو هم یو خپله پیمانه یې موږ خو بس جایوو بې دوی ویلې ول ناصر و غبیزی پر ارم شریف سره پراته دي ناصر وایي خدایه دوه کروړه روپۍ راکې خدایه درې کروړه روپۍ راکې بل وارې و غبیزی ته وکتل ول ته ولې خدای ته سوال نه کوې هغه ول چې تا تېدار کې تی چیرې وړې بیا هم مطلب د دوکۍ خلک د دوکۍ خلک بختور دي بخښه غواړم د باتروم سا کاژه هم کوله را شروع شي ته یې بلیا نه وایي موږ ډېر مسکینان که لاسې پلا دی دی لکه قبر عمل به لی خوا ورلې بیا هم دوکۍ د روزۍ ځای دی سنځاوۍ والا چې بیا دلته پیکنیکان ورسېږي پر دا ټیندوی دوکانونه بند مای هغه ستې د پاره موږ پان کوو وروره موږ څه د دوی پیسې ګټې پیسې له نن زه به معلومه شي وروره د چش پیسې دا د ایرال ما یې شورو نه ده کړ ما ده ته دا نه دي ویلي ول زموږ د پښتنو پروګرام دی راځي زه چا ته د پیسو میسو هغه نه وایم پیسې ډېر کوچنی شی دی زموږ پروګرام تر پیسو غټ دی